د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسن وای د افغان امنیتي ځواکونو ترڅنګ به د پریکند ماموریت بهرني ځواکونه هم د راتلونکو ټاکنو د امنیت په ټینګښت کې برخه واخلي. کمیسون چارواکي وای د رای ورکړې 15,000 مرکزونه ځانګړي کړي دي او افغان ځواکونو دغه ټولو مرکزونو د ساتنې ډاډ ورکړی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسون کمشنر حفیظ الله شمی وای بهرني پوځان به د افغان ځواکونو ترڅنګ لر پرتو سیمو ته د ټاکنو اړوند تجهیزات ولیږدوي او افغان امنیتي ځواکونو ته به د امنیت د ټینګښت لارې چارې ور وښیي. و تامین امنیت ازو و حد جزئیه که یا پیش خود دارن هم در بیان عملیاتی که بر امسال داشتن انتخابات هدف سیومشان بود که تامین امنیت بکنن و هم کلاهایی که در این اواخر گرفتن و بعضی جزئیات دیگهش میشه که از طریق نیروهای امنیتی شما از پیشان بگیرید. ولی اطمینانی که با ما دادن ما حداقل مطمئن شدیم که یا قادر خواهد بود که امنیت ما تامین. د ټاکنو کمیسن په وینا د ټاکنو لپاره اړوند توکي افغانستان ته رسیدلي او ژر به د هوا او ځمکې لارې ولایتونو ته د لیک چارې پیل شي. مسؤولین دا هم وایي د 9 میلیونو رای ورکوونکو له ډلې د 3 میلیونو کسان نومونه په ډیجیټلي زیرمه کې ثبت شوي دي. بل لور ته وسله والو طالبانو افغانستان کې کیدونکې پارلماني ټاکنې ننګولي او له خلکو یې غوښتي چې پکې برخه وانخلي. په تیر کې هم بهرنیو ځواکونو له افغان امنیتي ځواکونو سره ټاکنو امنیت ساتنې په برخه کې مرسته کړې وه. ټاکل شوې ده چې د ولسي جرګې انتخابات د روان لمریز کال د میزان د میاشتې 23 نیټه ترسره شي.